لكنك تتعلم ان تتعلم ان تتعلم ان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کوم چې ټول بشر جوړوي او څومره چې دا کتون کی دی او دا ویڈیو چې کوم دا لائک کې شیئر کې سبسکرایب کې او ایمه طرف نه چې کوم دا سلام قبول منظور کې او اختر مرکی قبول منظور کې پر مخړی و خنن بیا شو خبر نشته او نن مجر کې شو یو دی ملیتا او تاسو ته موجه مکمل ملا شیو او دا ویڈیو چې کوم دا سکپ کوي ما فولی وګوره او تاسو ته امید کوم چې دا ډېره مزه درکړي او میلا نن د جمعې ورځ ده او زیم چې انلاین ډېر خیر نه ده خو لکه مونځ ته خلک بیا تیاری کوي نو دغې وجه نه بیا لکه ډېر خلک نه راکوزي مونځ نه پاس په د خیر سره راکوزي شي اوس چې کوم د لس بجې دي او ګورو روسۍ تاسو ته میلا شیو او تر اخره پورې مونځ سره اوسئ دی کې چې کوم د زوبا اول ټونو د و سلام او دوه سترخ تر میلاد او راکوزی او شاګانه دا اوس نور بګانی دي داوګره ټول طرف د موټرې ټول طرف دا رش رش چل له او بل مسافر دی خدای جون دي سوتي امين او یو دوی کړه په ګیا ما یې چې دا څنګه دنیا د مخامخ بدی صفت کوي او لکه چې تری پناشي در پسې بغړ کې بد کې دا وته یی چې هر مې پل ته ګورم پکې خوند او مزه ورکه او بلا بدرنه وی د بل خبر اس پکره دغه دې زمونی ټیم شیرو هیدر سید ای چې هیدر سید هیدر سید وای په پرمان دا غزات او دا بیان چې چا دې کړو غزاو وا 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 چې کچکول په لاس ولاړم ستا په درګي وا وا تا چې تین د غردولم ما غزاو وا وا ډېر مهرباني ماشاالله باندې او خوابی برده تایی میلی و آوریس رسای اینا گوڑه میلی در اکوزی بسم الله الرحمن الرحیم زده تو سو دیر شکریه دو کاما تو سو لگه اخپل لکه یو آغا کوئی میلا این شد اطلاع دیر شهر وانا خود جمعی ریز دا خالق دیده تا او دوری چیره دی جمعی ریز دا منزونو تا دی وخی جی دی منزونو نباد دی خیر دا که بیر اکوزی جی دل تا جنازان دا بیغا دا منزونو نباد را چی اخپل اکتیویتیز دی بیر جوری وسو تی و دی من دی پا که دیر زیاد خیال وسو دیشی زکا چی دیده پارا مولا یو میتنگ کولو لو د
د جامع مسجد دلته کوټلي کنان کې او چون کې هغه کې بیا موږ ته هغه دا غارو کا چیرې موږ په هغه ځای کې کیږي چې کوم ځای کې د دې سره آس پاس یو غل نه چې کله هم کلی موږ ته په دې ځای کې لکه د مونځ اهتمام کول مو ته مې غټه چترې بروړو دوی او شا ستر چترې بوله ګو هغه بروړو کار یو شه خدای خلق به مونځونه نه ونه وځي بالکل صحیح خبره په بهر علاقه علما او کرام مو ته یو غارو کو چنه دو شدا سینره په دې طریقه باندې وو دلته نکې شي مونږ ځکه چې داسې آس پاس لکه د اخیر یو ریکوایرمنټ دی دینی له حساب سره کومه غالي موږ دمر نه پویږو په دغه خبرو باندې خو بهر ال زټول ته دایمه الکونو ته وړو سترو ټولو ته چې مونږ ته پوسو خېږي چې مونږ نه وکي هغه وکي بیا را کوشي د اکټیویټیز د نه چاينه دی اخري او دا غریبانان خلک چې څومره دلته راغلي اېدن له کټو سو اخستنه او خرڅونه د خپل خلکو نه بالکل کله هغه جیبونه ته لاړ شي نو خبره نه نه خو چې دې ځکه اره خیره معاملاتو کې تاسو لګوي نو دا ښه خبره نه ده پرون موږ دا تاسو په چینل باندې وغه شو زه بالکل دې ته هم لکه ډیر شکریا دو کوم خو چې یو هغه په کې کومه چې موږ کومه صفائی چالو کړی ده نو دا دی ای ویلج کونسل سلی خانه او دی امید ویلفیر ٹرسٹ مشترکہ صفائی دا بالکل صحیح نو مجھے صرف دا یو چہ کتو سو چرے بالکل او ممبر سے ڈر خاصو چہ دو مو پکی یو لج بنی ہائلائٹ کڑے وے مجھے دی امید ویلفیر ٹرسٹ سگا نہ کو چرا غ مجھے غا دی مجھے دا ٹول دی مجھے یو غا دی بالکل خصوص صرف دمر لج بنی اگر گلام نہ کوما خو صرف دمر ام چہ تو سو خیر دے دی ویلج کونسل ام دی دینا یو غا کوی چرا ویلج کونسل امید ویلفیر ٹرسٹ دو کور اوکلو آیا تو سو پدی بنی سی ہے ویلج کونسل ام لکا دی توسو ویلج کونسل دی توسو سے دی توسو اگا دی صحیح خبر او اسد دلتا چیئرمین ما نو توسو جوړ کړی ما زبل چنیم جوړ کړی کا کیو تا توسو مو خور زویم خور زول می شه کا توسو می چتا غی می چتا ول می شه صحیح خبر او زدی توسو اگا ایم نو چې دی توسو چیئرمین ما او دی توسو یغه نه جوړ شوی ما نو زدا توسو دا یغه ریکوست و ما چې کوم شکر دی ویلج کونسل وی نو هغه شکرم اوجاگر بالکل او موجا دو کوم ام انی د خیراتی اداري چې څومره دی موجه هغه دی چې په هغه د غزینو کې چې تاسو کوم اکټیویټیز کوي هغه کوم په دې خېګړه کې وو صحیح خبره نن دی موجه په دې صفایې باندې کم اس کم درې درې نیم څلور لک روپیه او پوری دی موجه دی خچرا خرچا وشول له او موجه دی کوم نه غوړم غو په ویلج کونسل او امید ویلفیر ٹرسٹ به پوره کوي ان شاء الله تعالی او هغه ارڅ وی موجه به دې جیب نه چو خدا کار وکړو بالکل نو دی ویلج کونسل او دی امید ویلفیر ٹرسٹ دې دواړو په کوم اکټیویټیز چې دی نو تاسو اوجاګر کوي ان شاء الله چیرې دا شې چې د دې کې د ویلج کونسل می ساده او د امید ویلفیر ٹرسٹ می ساده چې نو بس په دغه غاده اونډه د تاسو ټولو ته بار څومره چې بار دی که دلته دی که کلی کې دی که وړه دی که ماشومان دی که زنانه دی که خویندې دی که میندې دی دا ټولو ته د مای طرف نه اختر مبارک ډېره مهرباني خدای تعالی دې به به خوشې را باندې راولي او چې کوم خمزده خلک دی الله تعالی دې هغه ته زړه صبرونه ورکړي امين الله دې هغه له څه نومه ده لکه زړه پای ولګي امين زه دا ټولو ته د خوغه کوم چې کبار دی که دلته ټولو ته د مو دې طرف نه ډېر ډېر اختر مبارک شو کبار دې چې خمزده خلک دی که کلی کې دی که کوټلي کنا ده که دغه خانه که سوکم دي کوم مؤمن مسلمان دی الله تعالی دې خو ته اسلام مرهمونه جوړ امين او موږ او د تاسو دی الله تعالی اتفاق او اتحاد لري امين ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مننه مله ممبر صاحب ډیر شي خبره وکړه تاسو وو نه دلله او په دې وخت کوم دی له کوم څنګه خوشي وی دي تر اختر دی مبارک شاه څنګه صحیح خیر ده مسافر ته سینا غوړي بس الله تعالی دې خوشاله لري مو تر نه ټول اختر مبارک شي هو په دوه غونی او ته کوم هو په دوه غونی او ته هو بس او تو یو د لوخه دی بیره خوش مزه نه پاتې دي که څه په دغه ځو په سیمه جوړه راغله ها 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 صحیح صحیح راو کې زنګ ورونی ورنه مې وړیا تا خبر نه هیڅ خبر نه وا څنګه صحیح تر عمر کی چا ویګو نه وړي ټول ته لکه چې څومره مګور غټول ته مو تر پښتار عمر کې بس ملي کې نوستو او
هوا لاگی شایا خم سم چھدے ما لا پپا نو چھا پڑیا لقد اردت ان اكون لقد كانت هناك مدينة
دماغكم راوند ودريز الاول هذا صحيح درمي بني خوشال اوبر سبوت بغور غام بها دريز مكم درو غدلو هذا ملي ترك شولو و توسي غور ها مشيرون كشيرون طول لك سيري دنوستي او ملا جي شاين جي غري نا سيري دنوستي اچھا چه نه ده قتلی نو مطلب ملي کی گرزي دو توسي غور جي گشه ده کې دا تنور لګیدل تنځل شي تنور لګیدل روټه پخې شي دوه ګرمي دوی نظر والے کا سر
سامون بسوي 2 منټ سامون به 2 منټ کې به خراب وي ولکه ما شومون چې کوم د زړه نه صبر دي په هغه باندې سامون اخلي اذان تا ودا علیکم شربات تر صحیح بګي like a dry fruit to be so so this one bagi kum ne gar mere par dekh sahi video ra bali ji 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 da raha hai ganesh aur bachcho english hui o dano special anniversary la ji da gar mein hui mai hui na تندور لگی دلے دے وہ دو ڈرائی فروٹ تھی منڈر رکھ رہے تھے کلی تھی میلے کے
چکم دا مشمون ولا دا ټول پکې ناسي بس چې سره قصي او قصي ما تاو نه سره کی او راه جوړی برگر به خرسی په یو مارټ کې چې وساره مارټ ایم مارټ ته کا ګلوبل مارټ ته کا دنګیا مارټ ته او دا موږ څنګه راځه کنه بس منشن شو نا سدان دا بل بل ها بل سمت
لون د خارو کټونو ما شولې دي کنه دمره ګرمي خو احساس نه ده ولکه دا هم موسمي ده بس دغه شکارې ختم شو شکارې ختم شو دسمه ټیم د شکارې لګي خاموشي مې وګړه
ماشوم دي زاد لازم صفا. قال لي اللي قلت له يا فلان هذا كارو في زكاه شي يقتل كل يوم الحاله دي هو بس كده كده راس دير ده كبار يا هار طرف بندي بي كوي شو كنا بابل طرف بندي ده كبار طرف بندي ده راس دير ده سارا پوری گوڑی بھی لوڑ دی